ناکامورا کورنۍ ته د جاپان د حکومت لخوا د یاد هیوار ستره جایزه او د ویاړ سند ورکول کیږي. پر ګلابونو دراختون کې لمر جایزه پر افغانستان کې د وژل شوي ډاکټر تیتسو ناکامورا په نامه د نوموړي کورنۍ ته سپارل کیږي. د جاپان حکومت پریکړه کړې ده چې د تیتسو ناکامورا کورنۍ ته به پر ګلابو دراختون کې لمر جایزه د ګلانو له ګیړۍ سره وسپارل شي. او په دې ډول سره به د خپل دغه درې بیا کلن وژل شوي خدمتګار د خدمتونو درناوی وکړي. یاد جایزه په جاپان کې څلورمه ستره جایزه شمیرل کیږي چې په نړیوالو اړیکو کې بریالیو کسانو ته ورکول کیږي. بلخوا د جاپان لومړی وزیر شینزو آبی راتلونکي جمعه د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د ویاړ سند د تیتسو ناکامورا کورنۍ ته ورکوي. ناکامورا چې کلونه یې د افغانانو لپاره د اوبو د مدیریت، کرنې او روغتیا په برخه کې خدمتونه وکړل، د روانې میلادي میاشتې په څلورمه د وسلوالو لخوا په ننګرهار ولایت کې له خپلو 50 افغان ملګرو سره ووژل شو.